السلام علیکم ملګرو یو ځل بیا په خپل پیج ایډی زما کلی کوټ لیکلان کې تاسو ته موږ ریکارډینګ کوو او جوان کده چې کوم دی نو د بار نه چا د خیرو ته د آرډر ویل کړی و چې کنه یاره دغسې موږ ته خیروت وکړي او دوا پکې خصوصي وکړي نو الله پاک ته د خیروت قبول او منظور کړي اوس به پکې موږ دوام کړي او جوان کب هم خبرې کوي دو درې دیګه خیرات ته نه درې نه دي اې دې دوا دي دو یو مدرسې دی بل چا دو دوا دیګه چې دی وکاستي وینو نه دي او دو بل کاسته دو یو مدرسې دی دو باغی تر دي صحیح شو دو دوا دیګه یو بنیدان خړو یو زیړو ها یو خړو او یو د زیړو دا نه تاسو کتل چې تازه تازه ګرمي وری جیرالي او دو بل دیګ چې کوم دی دو بل دی دو دی بل چا یو عثمانیه مدرسې دی مثلا دې قبول منظور کی اس جوان کا تو مقابل کو مجھے خبر ہی ہوگی زا بسم اللہ الرحمن الرحیم کڑی جمع بسم اللہ الرحمن الرحیم زما کلے کوٹلی گلان شبیر خان ادا کی سرا پدی پیج بونی دی کیمرے پستر کا بونی مجھے اتو سے سرا بیا ملو ویڈیو دی خیر اسا پدی کی مجھ سرا کیمرمین شبیر دے او دی گوڑی دی سرویس والا دی موز سر خیر اصلا زوپیر خوانده او زپخ پلا بونی جوان توسی تا یا چوانی والا او دی خیزمات والا پکی دریام نمبر زیم دی مای مخینا سلیغانا کوردلی گلان کوردلی خورد بخته شکورد دی موز دی علاقی سمر پشتانه خویندی ورونه دی او دی خیر سره څومره کسانی ګوري هغې ته دی مای مخینه اول غټ غټ دعاو سلام پس دی دعاو سلام نه زه مسافرو ته چې دا چا کوم یو داسې یوه مسافره ښځه ده چې هغې موږ ته پیسې رستولی دي ورته ویلي وو چې وروره دې ځای ته به لاړ شي او په دې ځای کې به ته یو زیړو وریجو دیږه یو دی خړو وریجو دیګه دا به ته دې دی کې به دوا وکړي او بیا چې دی هغې نه بعد کتې په اډا کې بټوي کتې په لیر کې بټوي نو بیا به موږ هغسې کور کوو نو دی موږ څومره مسافر چې په بار دي او په هر ملکی دي او په هر ځای په ګوټ ګوټ کې دي مسلمانان دي پښتانه دي ټولو ته دی موږ مسافرو خویندو ورونو ته ډیر ډیر غټ غټ دوا سلام اوس خدای پاک رب العالمین چې دا چا خیرات ته قبول و منظور کی آمین یا خدای پاک رب العالمین چې سپا جات ضرورت کړه تی قبول و منظور کی آمین یا الله چې کوم دې دې کی یا غی بنه دا مور مړه دا او په هغه دې کی خوون مړ دې یا الله تی یو بخي آمین یا الله په کور کې ډیسیبل مو شومون دی او چې دې چا دی چې دې هر چا دې خدای دې روغ جوړ کړي آمين خدای چې څوک ذهني بیماران وي او بدني بیماران وي خدای دې روغ جوړ کړي آمين خدای دې د خیرات قبول او منظور کړي آمين یا الله مشته تو فکر وکړي چې موږ دې خلکو مدد وکړو شپه زړه سره آمين یا الله چې څومره موږ ټول مسافر دي خدای په کټولو ته خیر کړي آمين او یا الله که چم موشومان بدمال دي خدای ته او ته نیګمال کی آمين خدای موږ په نیغه لار باندې روان کی آمين یا الله په دې لار روان کی چې کوم ته ته دی رغلی بي موږ ډیر نه پوي او خدای په کدي موږ دې کلو نه دو بدمال ور کی کی آمين یا الله په موږ باندې دي خیر او دي خوشي برانو کی آمين او خدای ته مخفل کور ته دي خیر سره ټول سره نیګمال چې نیګمال سره موږ ټول خپل ټول ار یو سړی منځاو د ستا ای نظر کی خدای پاک او خدای پاک ربی نه مو یو ټول نه اینه کی کورونه والی او خدای پاک کښه ته سم مشکلات وی څه تکلیف وی اینه کی خدای پاک ربی له مینه تی غسول قبول کی خدای تی هغه تکلیف نه وو بوسی او خدای چې زو کی بعد سوچ کی ربی له مینه په سل کوله کی ما کنیو بای سوم امین امین سوم امین ها باز دا غره خیر سره ای دی وریجو چې کوم ده نو پیکینګ کیږي زیډیو وریجو چې کوم ده نو بل پیکینګ کیږي د خوږی وریجو
او دې خړو چې کوم نه نوبیل کې یو ځوان بلګیا د خپل ډیوټي کوي د نور ملګری ور سره دی ټول سی ام ام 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 او پیکینګ جوړی ټول خیر صاحب ټول یو کو به به وو مو هم خدا پیکینګ وینې د پیټو خو زیرو مو به دې جوړی جی او دې خړو دې نو بس چې چا څه قسمت کی بیا وړي شابه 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 یو وخت کې نه زه بس دا غره ده پیکینګ پیکینګ دا غره تقریبا ګورو کمپیوټر کی جوان کلا گیا ہے فشتے کاتے میں فشتے فشتے مامو محمود عالم امرا و رسیدو او دے پرچی کم دے انور سیب دے انور آیا ہے کنا مزے سے با جوان دا بڑی پلے لگیا ہے دا غدے زونی خد آنڈے آنڈے کو او وجودی خوزی ہے کی روشی جی شرب دسی واسی او مطلب دا دے جی خیلوات پروگرام دے لگیا دے او جوان خو مطلب دا دے جی خلیل برابار گوامین پیکنگ یو گنوز بای وای بخال کو تبیر کوو دیگه بی شاب کوو و سلام و سلام دید و خیرات قبول و منظور کی جوان ده کسی بیبیر گئی کنا بلکل لطیلی بیبیر گئی کنا بلکل و محمود آلم با پکی خبری و گیزای ہے لگا محمود آلم جوان ده شیخ یار سر رنگیار پیکنگ کئی کنا طول سن سوپر دیو خود طول تا دوا سلام و علیکم سلام و رشید دوار تا دیر دیر دوا سلام و علیکم سلام خبر دست دیر خیر سر رنگیار پیکنگ اجمال که خبرم و سعی خاطک تے سکو خاطک سے دلوڑ میں چھ بارہ میں سکھور دے ہاں بارون امکان دے نن کو مجھے کو نہ دے چھ نن کو تھا سنن بارون امکان دے نن چھٹی چھولا چھٹی چھولا رے نہ رے سوس کے ہو میں چھٹی چھولا بس دو میں مودا لم تو اس کا خبر ہو کہ بس دے نے گو مے پدی نوں کا پدی وڑو خبروں کی موجودگی دو اے مے پکڑی کی چھ کوم دو وڑو خبروں دی دی سرا وی دل دکی موجودی و دو خیرات بندو باز دل تشوه ده و انشاءالله ده غلطه تاسو ویدیو که بکتلی وی دوام پا که وشوا و اوز بایدین بعد دی خیر از رای دی تقسیم شروع کیجی و دو کتل شه موسم هم خم موسم ده شپی باران شوی خودم رنه شوی دیر الان دا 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 صحیح ده ټول دا دا پیله پیله شروع دا غنه وشو دا اتلګو چانس نه پته ګوره انور دې نه ګور تیر جوان نه جوان الله دې خلوت قبول کړي پدی دے کی جی سمرا دو خالق ولا کون دل دے کی ٹول او اگے خپل خیرو دو غسو دا یوسف پہ پیکٹے پوتی دی دا بوز دے خیر اثر پوسو دی پلا دی اڑی طرف دو گوڑے بوزینو کا پاڑا کی خالق یو کا پلیارا کی خالق یو اگو تو جی دنیا دا پیکٹے او دا کی جی دا تیاری پیکٹی دی دی اوریجو او نو تو سدا ویڈیو او کلا زما کلے کوٹ لی کنان فیس بک پیج و یوٹیوب چینل والے دا
قبول منظور کی جان کرے افسار کا افسار کا سیال تھا تقسیم کی کنا بس دی خیر اثر کوم دوا مو چې وکړ کوم دی ګونه مو چې خیر اثر باټ کړو باقي کې نه شي وریږي پوتې وی همو دل تر ور سوالې په دی اډا کې مو دی خیر صبر کو بس خدای دې قبول و منظور کی او چې مو مخې نه کوم سو پرې ګوره ټولو یې پاندې ورونه یې مو مخې نه ټو چې ډېر ډېر غټ غټ دی زړه دی کومینا السلام علیکم وعلیکم السلام ډېر علامه